سلام علیکم دوستانو، امید دارم چې تاسو به روغ جوړ به وئ. نن د سزه په دې چینل کې داسې یوه واقعه د سره شریک کوم. هلک او د جینۍ یو بې شرمایي داسې یوه ویډیو د سره شریک کوم. په کتلو او اوریدلو به تاسو ډېر زیات حیران پاتې شئ او خفه به شئ. پښتنی پیغلې او ځوانان نن سبا په کوم حالت کې پاتې کیږي او کوم حالت ته پاتې شول؟ شې دا حالت تاسو خو به هم لیدلی وي. څو موده مخکې زموږ یو ملګری د پېښور یونیورسټۍ ته تللی و. هلته کې د هغه یو څو ملګري وو چې هغه هلته کې لاړو. نو هغه هلته کې یو شعر مخصوص کو. هلته کې د هلکانو د جینکو ډېرې ازادې یارانې شروع وې. په یونیورسټۍ کې هر یو کس ښه په خلاص مټ باندې یارانې کوي. هلکان او جینکۍ د یو بل سره په چکرو باندې ځي یا په چمنونو کې جوړه جوړه ناستې وي او ګپ شپ لګوي. هلکان هم د تعلیم په نوم باندې د جینکو سره په ګپ شپ باندې او په یارانو باندې د نورو کارونو نه خوند اخلي. جینکۍ هم همدغه شانتې ګرمې دي. سبا کې یو شی هم نشته، ځکه چې د دوی نه چې غوښتنه وشي نو تاسو دوی همیشه هغه سوال به پیل کړی وي او د هغه سوال جواب ورته نه ورځي چې ورته جواب ولا ورکړي. داسې حالات ډېر ځوانان او ډېرې پیغلې بې لارې کړي. ممکن چې ټول ځوانان به همدغه شانتې نه وي. ډېر ځوانان او پیغلې همدغه شانتې دي. مور او پلار هم د خپلو اولادونو پوښتنه نه کوي. ډېر زامن او لورانې په خپله خوښه باندې په یونیورسټۍ کې پرېښې دي چې مور او پلار ته د دې خبرو علم نشته چې زما لورې یعنې په یونیورسټۍ کې سبق وي او کدا یارانې کوي. دغه شانتې د هلکانو مور او پلار د دې خبرې نه خبر چې موږ مې خپلو بچو ته د میاشتې خرچه ولېږو چې هغه په جینکو باندې خرچ کړي او که په تعلیم باندې خرچ کړي. غواړو چې دې طرف ته د ټولو خلکو پام راولو. تاسو خپله هم یوه ورځ د پېښور د یونیورسټۍ ته چکر ووهئ چې هلته کې کوم کارونه روان دي. خبره به تاسو ته خپله معلومه شي چې دا کوم حالات روان دي. کله چې په یوه یونیورسټۍ کې د تعلیم په نوم باندې یارانې کېږي، به څوک څه زده کوونکي او څوک په څه علم زده کړي. واقعه مخې ته راغلی ده. استادان هم په خپلو شاګردانو باندې ناروا زیاتی کوي، خو په سکولونو کې همدغه شانتې غلط کارونه شروع دي، ځکه چې د هغه استادان دي چې په دې طریقو باندې د یونیورسټۍ نه فارغ شوي وي. ځینې غټه خبره دا ده چې هېڅکله خپل بچي د هاسټل کې د شپې دپاره مه پرېږدئ، بلکې سهار ځي او ماښام راځي. ډېره ښه خبره به وي چې په دې طریقې باندې به اولادونه د خپل مور او پلار د نظر لاندې. دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. امید لرم چې ستاسو به خوښه شوي وي. ویډیو د سره مخکې ملګرو سره شیر کړئ. نورو ښایسته ویډیوګانو د پاره سه زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې استاد د ټلې نشان وخت ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.